چرگانو ماشین. ویل کېږي په یو کلي کې د خان نوم باندې یو کس و. خان ډیر غریب و خو همیشه به د خلکو مدد پې کولو. دې د وجیبه خلکو خان خوالینه پیدا اخیستله. خان ځان سره کور کې چرګې ساتلې وې. هغو چرګو په ذریعه به دې ژوند تېرولو. خان سره نږدې یو ګاونډي هم و، سلطان. سلطان ډیر کنجوس او للچي و. همیشه به زړه کې بد و. یوه ورځ خان ته وایي: خانه، نن زما کور ته ملګري روان دي، یو چرګ راکا چې ملګرو باندې وطني چرګ وخورم. سلطانه، ستا دغه وم چرګ شولو، تا ماته اوسه پورې د یو چرګ روپۍ هم نه دي راکړې. ما ته اول د مخکې چرګانو روپۍ راکړه، هغه نه بد به بل درکوم. نه، زه چرته کډه وړم یا مې روپۍ نه درته انکار کړی دی چې ته ماته چرګ نه انکار کوې. ګاونډي څه ته وایي؟ تا ته د پته نشته دی؟ ما ته پته دی چې ګاونډي بل ګاونډي باندې حق دی چې یو بل سره مرسته وکړي، خو داسې خو نه ده چې بس تا ته څه درکوي او ته یې هېروي چې دی ما ته زکات کې راکړي و. څوک په قرض هم څیز نشي دیر کولی. بس که زما وخت مه ضایع کوه، چرګ راکړه چې کار خلاص شي. زه بل چرګ نه درکوم. ما ته اول مخکینۍ پیسې راکړه، هغه نه بد به درته میلاو شي. ستا دغه چرګ مې اړو په کار نه دی، خو دا خبره یاد لره، ستا دغه انکار به ستا دپاره ډېر ګران پرېوځي. دې خبرې نه بعد سلطان روان شي. بیا سلطان ته مخې کې گجر راشي. سلطانه، چېرته روان یې؟ زه خو تا پله د روان ومه. ما ویل چې په ټیم ورشم بیا به راباندې نه وخت شي. گجره، ته ما پله راتلې خو زه تا پله روان ومه. هغه خان نه دی زما ګاونډي، هغه نه مې چرګ راخیستلو خو انکار یې راته وکړلو. نه، انکار به نه کوي چې ته کنجوسي کوي. مخکینۍ روپۍ ورکړه، ته ګوره چې تا ته چرګ درکوي او که نه. گجره، دا ته څنګه ملګری؟ چرګ هم در باندې خورم او زما خلاف خبرې هم کوي. داسې څه آیډیا راکړه چې د خان ټولې چرګې حاصلې کړو او هغه سپېرڅټله دې چرګونه خلاص کړو. داسې وکه یو ښکاري سپی کور ته بوځه او بیا ورباندې د خان چرګې غله کوه، داسې به ته خان چرګونه خلاص کړي. ای تا نظر، تا نه قربان، تا نه لوګی شوم. دا خو دې ډېره ښه آیډیا راکړله. اوس په خان ته پته ولګېږي چې سلطان ته انکار کولو کې څومره نقصان دی. خو سلطانه، د چرګو نیولې دپاره به ښکاري سپی کومه نه کوي، هغه خو ډېر ضروري دی. د سپي فکر مه کوه، زما یو ملګری دی، هغه سره شته دی. زه ځم چې هغه نه سپی راولم، خو ته ماښام روټۍ ته ضروري راشه، ځکه چې 2 چرګان غله کومه. 2 پرېږده، خو چې یو غلا کې دا هم کافي ده. زه خامخا درځم، ته ځه لاړ شه. څو ساعته بعد سلطان کور ته ښکاري سپی راولي چې د خان چرګې ورباندې ونیسي. بیا هغه سپی د خان کور پله پرېږدوي او د خان کور په نشانې باندې ورکي. سپی د خان کور ته راشي. په هغه وخت باندې خان کور کې نه وي موجود او سپی هغه نه یو چرګ اوچت کی. هغه چرګ فوراً د سلطان کور ته راوړي. سلطان چې دا وګوري نو ډېر زیات خوشحاله شي. واه، ډېر زبردست، تا خو زما کار اسان کړلو. اوس په ونه روزانه یو چرګ غله کومه. بیا خان کور ته راشي. د هغه کور کې یو چرګ کم وي. خان چې چرګ ونه ګوري نو ډېر پریشانه شي. ارې، د زما چرګ چېرته لاړلو؟ هغه خو اوسه پورې کور نه ده وتلی، نو نن څنګه وتلی دی؟ بیا دغه ورځ تېره شي. په سبا بیا د خان کور نه یو چرګ په سپي باندې غلا کی. ورځې تېرېدلې، خان سره کور کې صرف یو چرګ پاتې شي. نورې چرګې او چرګان ورنه پټ کی. د زما کور نه چرګې اخر څنګه ورکېږي؟ نن ورته کور کې پرا کوم چې زما چرګې څو غلا کوي. دې خبرې سره سپی راشي او چرګ خولې کې ونیسي او ځان سره روان کی. ښه، نو زما چرګ دغه سپی غلا کوي. اوس په در سره ګورم، تا و ما نه څوک ژوندی پاتې نه کي. خان سپي پسې وروسته روان شي. بیا خان د سلطان کور ته سپي پسې وروسته راشي. په هغه ټیم سلطان چرګ سره گیر کی. سلطانه، نو زما چرګې تا غلا کولی، تا ورته سپی ساتلی دی، زه خو دې چرګو نه خلاص کړو، ته تباه شي. غټې خېټې وله، ستا چرګې زه نه غله کوم. تا سره څه ثبوت شته دی چې ستا چرګې ما غلا کړي دي؟ نه، نو د لاس کې در سره زما چرګ څه کوي؟ دا ثبوت نه دی. ما نه ډود جوړوي. اوس ما ته دغه چرګ هم راکړه او بقایا روپۍ هم راکړه په دې ساعت. هسې درکړه، ستا چرګې خو چې ما نه دي خوړلي، دې سپي خوړلي دي، دې نه یې غواړه که نه. ما سره چل مه کوه. ما ته د ټولو چرګو روپۍ راکړه او د لاس کې دې چې کوم چرګ نیولی دا هم واپس راکړه. نه، نو دغه چرګ خو ما ګجر نه واخیستلو. دا خو چې ستا نه دی. دا زما د مړه، زه لکه خپل چرګ نه پېژندم. ته اوس ما نه کم عقل جوړوي.
نه دې دنیا کې به ستا چرګ په شان نور چرګان نه وي صرف ستا چرګ دی اوس مې مخې نه ورک شه ورنه سپی درپسې عشق کومه سلطان مکمل خان ته انکاری شي خان بیچاره اغانا روان شي بیا خان پتلو تلو کې یو ځای ته لاړ شي هلته کې پریشانه کینی نه نو زه اوس څه وکړم دغه ظالم خو ما سره ډېر زیات ظلم وکړلو زه یې ټولو چرګو نه خلاص کړلو ما څوک شته ما خلاص کې ما سره مرسته وکړې خیر دی څوک مې خلاص کې بند یمه خان آواز واوري یو بل په لاس سترګې وغړوي بیا د خان نظیر یو بتل باندې شي خان هغه بتل اوچت کی اره ما سره مرسته وکړه خیر دی ما دې ځینې خلاص کړه زه په دې بوتل کې یم خان هغه جن بوتل نه کولاو کی د جن کتو سره خان ډیر حیران وي ستا ډېره مننه کوم چې تا زه آزاد کړم اوس راته ووایه ستا څه خواهش ومې زه یې درته پاک کوم خو صرف یو خواهش مه پریشانه کوه دې ځای نه لاړ شه ما چې ته د خواهش دپاره نه آزاد کړه ما ته ووایه ستا څه پریشاني ده ستا په پریشانۍ مطابق به زه ستا خواهش پوره کوم زر شه خان جین ته هر څه بیان کی چې ما سره داسې وشولو ها ته فکر مه کوه ستا دپاره به زه یو قیمتي څیز جادو سره جوړ کوم اوس ته صرف ګوره دې خبرې کولې نه بعد جین جادو وکي جادو سره هلته کې یو ماشین حاضر کی ارې دا څنګه ماشین دی دا د څه دپاره دی دې ماشین ته چې د څه وی هم ور واچوي که د چرګې وی ور واچوي نو چرګې به درکوي او که د منګرانو وی ور واچوي نو منګران به درکوي د څه وی هم ور واچوي هغه څیز به تا ته میلویږي څه دا د چرګو ماشین ده خدا به زه کور ته څنګه وړم دا خو ډېر غټ دی دا ماشین چې څومره غټ دی شي خو دومره وزن نه لري ډېر سپک دی دی وړی شي خو که بیا هم دی نه شي وړی نو زه به دې ډایرکټ جادو باندې کور ته ورسوم ښه ټیک دی ډایرکټ مې کور ته ورسوه جین جادو شروع کی جادو سرا خان او ماشین غایب شي بیا هغه نه بعد جین هم غایب شي خان کور کې ماشین ته وې رواخلی بیا وې ور واچوي نو ماشین نه چرګې پر وتلی شي خان چې دا وګوري نو ډیر زیات خوشاله شي دی نه بعد و ورځو کې د خان کور چرګانو نه ډک شي سلطان چې د هر څه وګوري نو ډیره زیاته غوسه ورشي نه د خان سره اخر دغه ماشین راغلو کومانه چې دی ورنه دومره چرګې را وباسلې زه ورنه دغه ماشین غلا کوم او بیا ورته اګې راوړم او هغې نه به ښې ډېرې چرګې ځان ته وباسم داسې به زه مالداره شم بیا یو ځل خان کور کې نه وي موجود سلطان کور ته ورشي بیا هغه ماشین کورنۍ راوچت کی خپل کور ته ماشین راوړي ماشین خو مې راوړلو چې اوس ورته اګې راوړم زما امیرۍ ته لږ ټایم پاتې دی زه به د دنیا امیر انسان شم سلطان اګې پسې کورنا روان شي په لاره کې سلطان ته وړې وړې اګې میلاو شي سلطان چې اګې وګوري ارې ما خو اګې په اسمان غوښتلې خو خدای پاک په ځمکې راکړلې دغه به اوس ما د خستلې څه ضرورت دی سلطان فورن اګې کور ته راوړي بیا هغه اګې ماشین ته ور واچوي ورچوالي سره ماشین نه مران راوځي ځکه چې دغه اګې د مرانو وي دې کتو سره سلطان پر پیدلی شي الله غرق شولو دا خو د مارانو اګې ما ورچولې وي یا الله ته مې بچ کړي ورنه کلي لاړم غرقوي مې بیا یو مار سلطان ته ټک ورکي سلطان په هغه وخت باندې ختم شي سلطان مړ کېدو سره ماشین غایب شي ماشین غایب کېدو سره مران هم غایب شي بیا هغه ماشین د خان کور کې حاضر شي خان کور ته راشي خدا پتا ورته نه وي چې سلطان ماشین غلا کړو او سلطان ختم هم شوه دی دوستانو دې ویډیو نه مونږ ته دغه سبق میلویږي کله هم چا سره زیاتې مه کوئ ځکه چې بیا به دې هغه زیاتې داسې ختم کی چې چاته به دې د مرګ پتا هم ونه لګیږي نورا کمنټ کې خپله رایه ضرور ولیکئ بس دوستانو که تاسو دغه کیسه خوښه شوې وي نو دا در سره لایک او چینل سبسکرایب کې بل ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان